که تاسو چېرته ویډیو ریکارډ کوئ په هغه ویډیو کې شور وي دغه شور دې تاسو لرې کول غواړئ نو بالکل تاسو یې په اسانه باندې لرې کولی شئ. تاسو چېرته نعت ریکارډ کوئ، نظم ریکارډ کوئ، دغه شیان یا تاسو بیان ریکارډ کوئ یا تاسو په خپله باندې یو ویډیو وکړئ او تاسو په هغې کې خبرې کړي، په بیکګراونډ کې پکې شور وي، د خلکو خبرې، د مرغو اوازونه او دغه دې تاسو لرې کول غواړئ نو بالکل تاسو یې د کیپ کټ مدد سره په اسانه او په یو کلیک سره لرې کولی شئ. انتهایی اسانه طریقه ده، په یو کلیک دې تاسو دغه شور لرې کولی شئ. ټایم درله نه ضایع کوم، ډایرکټ درته طریقه ښیم چې څنګه تاسو دغه شور لرې کولی شئ. خو دا ویډیو شیر کړئ ځکه د پیدې ویډیو ده چې هر سړی دا طریقې زده کړي چې څنګه موږ د خپل ویډیو کې د بیکګراونډ نایز چې کوم دی، بیکګراونډ شور چې کوم دی، دا موږ لرې کولی شو. چې کله هم تاسو ویډیو ریکارډ کوئ نو تاسو خپل ویډیو په کیپ کټ کې راواخلئ، بیا تاسو په دې ویډیو باندې دغه شانې کلیک واخلئ. چې کله په تاسو کلیک واخلئ د ښي طرف ته سکرول کوئ نو دلته کې لیکلی دی ریډیوس نایز، تاسو په دې باندې کلیک واخلئ. چې په دې باندې کلیک واخلئ دلته کې به لیکلی ریډیوس نایز، دې ته مخامخ د ټاګل دا به دغه شانې آف وي، دا تاسو دغه شانې آن کوئ او بیا په دې ټیک باندې کلیک کوئ. چې کله په کلیک کوئ نو تاسو په ویډیو کې چې کوم بیکګراونډ نایز دی هغه به لرې شي. خو دا فیچر چې په کیپ کټ کې کوم دی دا په پیسو دی، مطلب په پیډ کیپ کټ کې دی، په فری کیپ کټ کې دا نشته. که تاسو سره پیسې نه وي او تاسو د کیپ کټ فرو ورجن نشئ اخیستی نو بیا درته یو طریقه ښیم چې په هغه طریقه باندې تاسو د کیپ کټ چې کوم دی څومره هم فرو فیچرز دي هغه تاسو بالکل په فری کې استعمالولی شئ. خو د هغې دپاره به د ټول اول تاسو په موبایل کې چې کوم کیپ کټ تاسو د پلی سټور نه ډاونلوډ کړی دا به تاسو ډیلیټ کړئ. چې کله هم تاسو دا ډیلیټ کړئ نو بیا تاسو په خپل موبایل کې یو براوزر کولاو کوئ، په هغه کې سرچ کړئ line.apk.com، په سکرین تاسو ته ښکاري. کله هم تاسو دا سرچ کړئ کوم اول نمبر ویب سایټ تاسو ته راوړي، د ویب سایټ به تاسو اوپن کړئ. د دې ویب سایټ لینک په ما په فرست کمنټ کې هم ورکړئ. که تاسو چېرته دا ویډیو فیسبوک کې ګورئ نو په فرست کمنټ کې به تاسو ته په اسانه باندې میلاو شي، په هغې باندې کلیک کړئ، تاسو ته به دا ویب سایټ اوپن شي. دلته کې به دا سرچ بار په دې سرچ بار کې به تاسو سرچ کړئ کیپ کټ. چې کله هم تاسو کیپ کټ سرچ کړئ نو تاسو ته بیا دا یو پوسټ راوړي، دا پوسټ اوپن کړئ. د دې پوسټ نه تاسو دا یو کیپ کټ بالکل فری ډاونلوډ کړئ. نو په دې کیپ کټ کې چې څومره هم پرو فیچرز دي هغه کې تاسو بالکل په فری کې استعمالولی شئ. نو تاسو چې د پلی سټور نه کوم کیپ کټ ډاونلوډ کړی دی هغه تاسو ډیلیټ کړئ او دا یو کیپ کټ ډاونلوډ کړئ. نو که تاسو بیا ویډیو ریکارډ کړئ هغه کې په بیکګراونډ کې نایز شور وي نو تاسو هغه بیا په اسانه په یو کلیک سره هم په دې طریقه باندې لرې کولی شئ. ویډیو شیر کړئ، د پیدې ده، او که پیج هم نه فالو کړئ خامخا یې فالو کړئ.